السلام علیکم ویلکم ټو میټلینکس اکیډمي. نن موږ د یو نوی کورس شروعات کوو چې دا فورکس ټریډنګ باره کې دی. دا کورس بیسیک ټو ایڈوانس لیول 2024 کورس دی. د کورس کې موږ مختلف ټاپک ډسکس کوو. انټروډکشن، واټ از فورکس، هاو ټو یوز بروکر او بروکر ټایپس. بروکر به موږ څنګه یوز کوو، د بروکر څو ټایپس دي. دنه بعد به موږ سره مارکیټ سیشن، فورکس کې څو مارکیټ سیشنز دي او څو ټریډنګ سټایلز دي په فورکس کې چې هغه ټریډرز فالو کوي. دنه بعد بیسیک ټرمینالوجیز دي. بیسیک ټرمینالوجیز کې موږ سره مختلف قسمه ټاپکس دي چې مارجن څه شي دی، بیلنس څه شي دی، لیوریج څه شي دی، فری مارجن څه شي دی، دا موږ ډسکس کوو. دنه بعد موږ سره پیپټ لاټ سایز دی. په بیسیکلی دا موږ ریسک ټو ریوارډ ریشو زموږ کیلکولیټ کوي چې زموږ په یو ټریډ باندې لوس څونه دی او پروفټ څونه دی. دا به موږ د کې ان شاء الله ډسکس کوو. دنه بعد موږ سره ټریډنګ ویو فار ټیکنیکل انالیسس، موږ به ټوټل ټریډنګ ویو ډسکس کوو چې په دې باندې ټیکنیکل انالیسس څنګه کوو. دنه بعد موږ سره فنډامنټل انالیسس د لپاره فورکس فیکټری ویب سایټ دی، دا به موږ ان شاء الله ټول ایکسپلور کوو. دنه بعد موږ سره سټریټیجیز دي. لومړی سټریټیجی موږ سره چې کوم دا ټرند لاین، سپورټ اینڈ ریزिस्टنس دی چې په چارت باندې موږ ټرند لاین څنګه ډرا کوو، سپورټ اینڈ ریزिस्टنس څنګه ډرا کوو او د باندې موږ ټریډ سیټ اپ څنګه جوړوو. دنه بعد موږ سره مارکیټ سټرکچر دی. فورکس او کرپټو کې چې کوم چارت دی دا یو خاص پیټرن، یو خاص سټرکچر فالو کوي. ای کې درې قسم سټرکچرز دی، اپ ټرند، ډاون ټرند او کنسولیډیشن. دا به ان شاء الله د ټاپکس کوو. بیا هاو ټو آئیډنټیفای ډیماند اینڈ سپلای زون، موږ به ویلیډ ډیماند او ویلیډ سپلای زون څنګه آئیډنټیفای کوو، د باندې موږ ټریډ سیټ اپ څنګه کوو. بیا ډیلی لو ډیلی های سټریټیجی دا، منتلی لو منتلی های دا سټریټیجی به ان شاء الله موږ ډیټیل کې ډسکس کوو. بیا سوینګ فیلیر پیټرن دی، سوینګ فیلیر پیټرن به موږ څنګه آئیډنټیفای کوو او په دې باندې موږ ټریډ سیټ اپ څنګه کوو. دنه بعد ایڈوانس لیول رینج سټریټیجی دا. کنسولیډیشن مارکیټ کې ډېر ټریډرز ټریډ اوایډ کوي. نو ان شاء الله چې دا سټریټیجی تاسو په دې باندې پوه شئ، دې باندې تاسو پریکټیس وکړئ، ټول نه زبردست ټریډز به تاسو په کنسولیډیشن مارکیټ کې کوئ. دنه بعد د آی سی ټی چې کوم سره ایڈوانس لیول سټریټیجیز دي، ای کې ایڈوانس کنسپټس دي، موږ سره آرډر بلاک دی، بریکر بلاک دی، اف جی دا، انورجن دی. دا سيزونه موږ څنګه ټریډ کوو، دنه موږ فائدہ څنګه اوچتو. دنه بعد موږ سره لیکویډیټي او لیکویډیټي ټایپس دی. لیکویډیټي څه ته وایي او انټرنل لیکویډیټي، ایکسټرنل لیکویډیټي موږ سره څنګه دا موږ څنګه فایند کوو، دا به ان شاء الله د ټاپک کې موږ وایو. دنه بعد موږ سره پی او آی دا پوینټ اف انټرست چې دا موږ څنګه آئیډنټیفای کوو. آی ډی ایم دا بیسیکلی ټریپ دی چې مارکیټ ریټیل ټریډران څنګه ټریپ کوي او د ټریپ نه موږ ځان څنګه وباسو، دا به موږ د ټاپک کې وایو. بیا انټری ماډیولز دي چې فورکس کې موږ انټری د کم ځای نه والو چې زموږ ټریډز بای یا سیل سایډ ته موږ ټریډ والو چې سکسسفل شي، دا ان شاء الله انټری ماډیولز کې وایو. دنه بعد ریسک مینجمنت دی. فورکس کې 80% چې کوم 70 to 80% موږ سره ریسک مینجمنت دی او فورکس سایکالوجي دا. ان شاء الله دا موږ د ډیټیل کې دا موږ د لیکچر کې ډیټیل کې وایو چې موږ به ریسک څنګه مینیج کوو او د فورکس ټریډر سایکالوجي منټالیټي چې دا کوم دا مایند سیټ هغه څنګه پکاري یو فورکس ټریډر ته مایند سیټ چې هغه په ټریډینګ کې کامیاب شي. او لاست ټاپک کې موږ وایو وچ ټایم از بیسټ فار ټریډ. د ټریډینګ د لپاره تاسو ته کم ټایم کم سیشن بیسټ دی.